مولانا عبدالعزیز پکور کی لویا خوشحالی دا پا ختم بخاری بند سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری بند سپیشل مبارکی دا تا کڑے محنتونا دا کردار دی مبارک شاہ وگران عبدالعزیزا دا دستار دی مبارک شاہ وگران عبدالعزیزا دا دستار دی مبارک شاہ دا علم پارڑا دی دا علم پارڑا دی نن روخان زندگی دا پا ختم بخاری بند سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری بند سپیشل مبارکی دا مولانا عبدالعزیز پکور کے لویا خوشحالی دا پا ختم بخاری بند سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری بند سپیشل مبارکی دا لار جان ظریف حسین سیب دیر بزرا کی وہ ارمانا چکلا تو مزا مزا وی پیلم کی روانا چکلا تو مزا مزا وی پیلم کی روانا نن پورے شو ارمانا نن پورے شو ارمان ڈیرا خوشحال لزڑگی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا مولانا عبدالعزیز پکور کے لویا خوشحالی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا مولانا گوہر علی کوي پتا گران فخرونا حافظ سعید احمد نظر پتا کوي نازونا حافظ سعید احمد نظر پتا کوي نازونا حافظ سعید احمد نظر پتا کوي نازونا حافظ محمد شفیق حافظ محمد شفیق محمد ارقم دا تبرکی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا مولانا عبدالعزیز مولانا عبدالعزیز پکور کی لویا خوشحالی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا پا ختم بخاری باندھ سپیشل مبارکی دا گران محمد عمرم پتا باندھ قربان دے ہم گرانی مور کئی او خوند خوشحال نن بے شان دے ہم گرانی مور کئی او خوند خوشحال نن بے شان دے ستا مور پلا ډیر بختور شو ستا مور پلا ډیر بختور شو په عقبا کې کامیابی دا په ختم بخاری باندې سپیشل مبارکی دا په ختم بخاری باندې سپیشل مبارکی دا مولانا عبدالعزیز مولانا عبدالعزیز پکور کی لویا خوشحالی دا په ختم بخاری باندې سپیشل مبارکی دا په ختم بخاری باندې سپیشل مبارکی دا دارالعلوم گجرات
خیرات کی ډیر ګران طالب کړه د جون هر لمحه دی قدردان قیمتي کړه د جون هر لمحه دی قدردان قیمتي کړه رحمت هادي درتنن غواړي رحمت هادي درتنن غواړي هر میدان کې کامیابی